Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Continuing with previous lecture in which we were discussing about different type of firm according to the operation and international business. Munga أقسام د international business د operation مطابق د شرکتونو هغه موضوع منګه په هغه کې منګه یو ټایپ چې کوم پریویس سلاید کې وو دا منګه تشریح کړی و بل پریویس ویډیو کې نو دې لیکچر کې منګه دوم قسم څه دا اول قسم موږ سره انټرنیشنل فارم او انټرنیشنل فارم کوم قسم شرکت ته ویل کېږي هغه قسم شرکت چې هغه صرف امپورټ ایکسپورټ کوي صادرات واردات کوي یعنی په داخل یو کشور کې تولیدات کوي هغه لیږي ایکسپورټ کوي نور ملکو ته یا نور ملکونو نه امپورټ صرف کوي او خپل ملکی خرڅوي دې قسم فارم ته موږ انټرنیشنل فارم ویلی شو ځکه اپریشن دی انټرنیشنل دی امپورټ ایکسپورټ دی دوم قسم موږ سره ملټینیشنل فارم ده As an international business expand, the firm need to be closer to the consumer. کله چې بزنس غټیږي موږ غواړو چې خپل بزنس ته رشد ورکو خپل بزنس گروث ورکو نو همیشه بزنس دا کوشش کوي چې فارم چې دا هغه کنزیومر مشتری ته نږدې وي ځکه چې مشتری هغه ته لاسرسی ولري او مشتری هر څومره چې نږدې وي مشتری ته نو مشتری په دې باندې خوشحالیږي او هغه خپل ضرورت چې دی هغه په اسانۍ سره لاسته راوړي دغسې هم چې کله یو بزنس رشد کوي نو بزنس همیشه کوشش کوي چې مشتری ته نږدې وي او همیشه closer to cheap resources of inputs او هغه شیان چې هغه موږ تولیدات جوړو هغه موږ ته په اسانۍ سره لاسته راوړو هغه ته موږ غواړو چې نږدې واوسو لکه اوس فور ایگزامپل موږ غواړو چې ایران نه خام مواد موږ راوړو افغانستان ته تولیدات کوو نو که چیرې موږ خپل یو شرکت یو فارم په ایران کې هم خلاص کوو نو هلته موږ سپلای چې کوم راځي کوم سپلایر نه موږ خام مواد پرچیز کوو نو هغه موږ ته په هغې باندې لږ کاسټ راځي په مطابق په دې باندې چې موږ هغه دلته راوغواړو په لاره کوم ټرانسپورټیشن کاسټ ده فریډ کاسټ ده هغه موږ ته زیات تمامیږي or closer to other producer the same product and gain from their activities یا موږ غواړو شرکت چې هغه بل ملکوي هغې ته موږ کوشش کوو چې موږ نږدې سو سره هغه سره کمپټیشن وکړو یا هغوی نه تولیدات واخلو یا فور ایگزامپل موږ جوړول غواړو یو پارټ اف تولید هغه ملک هغه سیکنډ پارټ جوړوي نو موږ همیشه کوشش کوو چې هغه سره نږدې شو چې دواړه پارټ موږ مشتری ته یو ځای ورکړو نو it need to produce abroad as well as sell abroad نو دې لپاره چې موږ مشتری ته نږدې اوسو چیپ ریسورسز ته ارزانه منابع ته موږ نږدې اوسو یا بل قسم تولیدات ته نږدې اوسو نو موږ همیشه کوشش کوو چې هلته جوړ هم کو او هلته خرڅ هم کو as a domestic firm expand its operation across border نو کله چې اپریشن عملیاتي کارونه په دې ملک هم کوي او بل ملک هم عملیاتي کارونه شروع کړي incorporating activity in other countries او بل ملک it is classified as multinational دې قسم فارم ته موږ څه ویل شي ته موږ ملټینیشنل فارم ویلی شو کله چې یو شرکت په خپل ملک هم تولیدات کوي او بل ملک هم هغه پروډیوسینګ کوي او سیلینګ هم کوي نو دې قسم شرکت ته موږ ملټینیشنل فارم ورته ویلی شو لکه یو شرکت ته افغانستان کې هم لکه فور ایگزامپل موږ افغانستان کې یو شرکت جوړ کړو چې هغه دلته تولیدات کوي او هغه تولیدات جوړوي او خرڅوي ډومېسټک هم او په پاکستان کې ایران کې هم یو برانچ خلاص کې هلته هم یو شرکت هلته هم تولیدات موږ کوو او هلته یې خرڅوو هم نو دې قسم شرکت موږ سره چې ته ملټینیشنل فارم ویلی شو ملټینیشنل فارم چه قسم فارم شرکت هستند که اونا از یک کشور او تولیدات را تولید هم میکنه جور هم میکنه و میفروشه هم مثل که در افغانستان هم یک شرکت تولید میکنه و در پاکستان هم تولید هم میکنه جور هم میکنه از خاموات و میفروشه هم این قسم شرکت برای ملتینیشنل فارم یاد میشه سیم قسم شرکت مقدار کم قسم شرکت ترانسنیشنل فارم یادیگی ترانسنیشنل فارم کم قسم فارم ده as the multinational firm expand its branches affiliated subsidiaries and network of supplier consumer distributor and all others which fall under the firm's umbrella of activity
کله چې ملټینیشنل فارم خپل بخشونه یا د سره تړلې نور کوم هغه دي یا خپل نتورک د سپلایر شبکه د سپلایر چې کوم د خام مواد راکوي کنزیومر د مشتریانو ډیسټریبیوټر یا توزیع کوونکو یا نور د تړلې د سره کوم دي ټول د یو شرکت لاندې راسي او هغه مونږه خور کو نور ملکونو کې No, firms like Unilever, Philips, Ford, and Sony have become intricate network with home office defined differently for product, process, capitalization, and even taxation. Simply, transitional firm کم قسم firm ده. هغه firm ده چې هغه یو ملک یو قسم تولیدات کوي، بل ملک بل قسم تولیدات کوي، بل ملک بل قسم تولیدات کوي. یا یو ملک یو قسم اپریشن کوي، بل ملک بل قسم اپریشن کوي، بل ملک بل قسم اپریشن کوي. ولې شرکت یو ده. یا یو ملک صرف خام مواد سپلایر کوي، بل ملک تولیدات کوي، بل ملک صرف څه کوي یا ډیسټریبیوشن کوي. نو دې قسم شرکت ته موږ ترانسنیشنل فارم ویلی شو. لکه موږ سره فلپ ده، فلپ وګوره تلویزیون هم لري، فلپ موبایل هم لري، فلپ نور الکترونیک سامان هم لري. یا سونی وګورئ، سونی تلویزیون هم موږ سره دي، سونی موږ سره هم دي. فورډ وګوره، فورډ سروس هم پرووایډ کوي نور ملکونو کې، داسې او موټرې هم هغه کوي، داسې فرمایش باندې هم هغه کوي. نو دې قسم شرکت ته موږ چې یو ملک قسم پروسس کوي، بل ملک بل قسم پروسس کوي، بل ملک بل قسم تولیدات کوي، دې قسم شرکت ته موږ ترانسنیشنل فارم ویلی شو. ترانزیشنل فارم با کدام قسم فارم می باشه، کدام قسم شرکت می باشه، شرکت که در یک کشور یک قسم تولیدات توزیع میکنه، در یک قسم در یک شرکت در یک کشور دیگر قسم تولیدات توزیع میکنه، یا در یک کشور یک قسم پروسس را پیش میبره، در دیگر کشور دیگر قسم پروسس را پیش میبره. یا در یک کشور یک قسم تولیدات میکنه، در یک کشور سپلایر به طور سپلایر کار میکنه، در دیگر کشور به طور دیستریبیوتر توزیع میکنه چیزها را. یک قسم شرکت به نام ترانسنیشنل فارم گفته میشه. این سه قسم فارم ها بود که با مطابق اپریشن ما گفتیم که مختلف از هر کدامشه. حالا تیوریز آف انترنشنال بیزنس، در انترنشنال بیزنس پیش ما مختلف تیوریز از پیش ما که او به مطابق شرکت ها است که شرکت ها باید چی کنه، چه قسم انترنشنال بیزنس را پیش ببره و why are firms motivated to expand their business internationally. چرا فارم که از شرکت ها که از اونا تشویق میشه که اونا بیزنس خدا رشد بده در انترنشنالی په سطح بین الملل. یعنی ولی یو شرکت تشویقیږي چې هغه خپل بزنس په بین المللي سطح باندې مخکې بوزي. نو موږ سره دا درې تیوریانې دي، دې تیوریانو مطابق باندې شرکتونه چې دي هغه تشویقیږي، هغه موټیویټ کیږي چې هغوی په بین الملل سطح باندې هغوی خپل تولیدات خپل بزنس ایکسپینډ کړي په انټرنیشنل سطح باندې. اوله تیوري موږ سره وګوره، تیوري آف کمپیریټیو ایډوانټیج. Theory of comparative advantage. So, specialization by countries can increase production efficiency. That theory the سوای say comparative advantage باید اده مطلب comparative advantage څه مطلب دی؟ comparative advantage دا مطلب دی چې موږ کم تولید کی یا کم شي کې موږ specialization لرو، هغه کې باید موږ خپل ځان ایکسپرت کو. یعنی یو ملک باید په کم شي کې چې هغه تولیدات صحیح طریقې سره کوي سي یا نور ملکونو مطابق د بهترین تولید کوي، باید په دې کې څو کې پروډکشن افیشنسی زیاته کیه نه په لږ وخت کې زیات تولیداتو کې یا کم ملک په کم کار کې سه هغه وي متخصص وي، هغه باید په هغه کې زیات دقیق وسی، زیات باید خپل تولیدات یا خپل کار په هغه کې څه طریقې سره مخکې بوزي. نو کمپیر کوي دی کې کمپیر مطلب مقایسه کول دی بل ملکونو سره، کم ملک په کم شي کې زیات ایکسپرت دی. موږ سره هر ملک وګوره، پاکستان وګوره کاټن پخته پنبه کې موږ سره بهترین ده، هغه باید په دې کې سپیشلایز وي، په دې کې پروډکټ افیشنسی شو کی. داسې افغانستان وګوره موږ سره ډرای فروټ کې یا قالین د نور شیانو کې موږ سره بهترین ده، باید موږ په دې کې خپل پروډکشن افیشنسی شو. نو دا تیوري وایي چې سپیشلایزیشن بای کنټری ملکونو مطابق چې کوم ملک پکې کې مشخص ده هغه کې انکریز پروډکشن افیشنسی.
یعنی تولیداتو کې خواله راوستای شي. کم ملک چې په کم بخش کې یا کم تولیدات جوړولو کې مشخص وي، هغه په هغه تولید کې افیشنسي وایي چې ته وایي چې لږ ریسورس استفاده کې یا صحیح تولید یو طریقه سره جوړ کې ته افیشنسي ویلی شي. این تئوری اول تئوری چی میگه که کدام کشور در کدام چیزها یا در کدام تولیدات یا در کدام بزنس که سپیشالایز است، متخصص است، یعنی شهرت داره، او کشور میتونه که پرودکشن افیشنسی به دست بیاره. پرودکشن افیشنسی چه معنا داره؟ که بهترین تولیدات در کم وقت جور کرده میتونه. دوم تیوری چی میگه؟ imperfect market theory. The markets for the various resources used in production are imperfect. imperfect یعنی نامکمل. perfect میگه مکمل، کامل. The markets for the various resources used in production are imperfect. یعنی هغه مارکیت هغه مختلف منابع، مختلف سرچینه استفاده کوي تولیداتو لپاره، هغه مارکیت imperfect مطلب. یعنی مختلف قسم ریسورسز یو مارکیت استفاده کوي، هغه مارکیت پرفیکت نه وي. یعنی مختلف منابع استفاده کوي، هغه ته imperfect مارکیت وایي. معلومات نه وي، نه تولید سره معلومات وي، نه مشتری سره صحیح معلومات وي، نه سیلر سره صحیح معلومات وي. دې به مطابق تئوری مارکت هایی که چی مختلف ریسورسز منابع استفاده میکنه به خاطر تولید جور کردن، اونا کامل نمی باشه. تئوری میگه. سیم تئوری چی است؟ پرودکت سایکل تئوری است. پرودکت سایکل تئوری چی میگه؟ as a firm mature، وقتی که یک شرکت تا حد آخر میرسه، it may recognize additional opportunity outside its home. اونا میشه که recognize میشناسه additional opportunity، فرصت های دیگه بیرون از کشور. پرودکت سایکل تئوری چی میگه؟ وقتی که یک تولیدی پرودکت سایکل تئوری پیش میاد، پرودکت سایکل میکانیزم موږ سره مخکې راځي سره کم تولیده. پرودکت سایکل کله چې یو شرکت تولید خرڅوي، هغه اول کې ډیر سیل کوي شرکت ته، ډیر تولیدات تولید چې موږ خرڅو نو ډیر سیل کوي. هغې نه پاس دا سیل یو حد ته رسیږي چې هغه باندې سټاپ کیږي، بیا هغې نه پاس نور پروفیټ شرکت نه کوي. دا پیک لیول موږ ورته ویلی شو چې په هغې نه پاس نور سیل نه کیږي. بیا مشتری همیشه ډیماند چینج کیږي، مشتری همیشه یو شی نه خسته کیږي. هغه دی وخت کې چې کله یو تولید نه خسته سي، نو د تولید سایکل چې دا سچویشن چې دا هغه فال کیږي، یعنی ډاون کیږي، راځي لاندې طریقې ته. دا ډیپریشن موږ ورته ویلی شو. هغې نه پس نو چې کله پیک ته ورته میچور موږ وایي. کله چې یو شرکت هم دا توی هم وایي چې کله شرکت میچور سي، یعنی تولیدات چې کوم دا پیک لیول ته ورسیږي، نو دا فارم څه کوي؟ دا کېدای شي دا نور فرصتونه په نورو ملکونو کې ترلاسه کړي. نو دغه تیوریانې چې دي څنګه ترلاسه کړي؟ لکه اوس افغانستان کې موږ تولیدات جوړو، دلته مشتریان د موږ تولید ډېر خوښوي، نو موږ زیاته ګټل ته لاسته راوړله. نوره ګټه نه څو کوی موږ د ملک کې، نو موږ څه وکړو؟ موږ ته فرصتونه شته چې موږ په بین المللي سطح باندې خپل تولید وکړو. نو دا فرصت موږ څنګه پاکستان ته یا تولید ولیږو، یا هندوستان ته ولیږو، یا ایران ته ولیږو. نو دا درې تیوریانې چې دي، د تیوریانو مطابق موږ شرکتونه چې دي هغه موټیویټ کیږي چې هغه انټرنیشنل بزنس وکړي. انشاءالله چې پوه شوي وایاستئ.